السلام علیکم. نن چې کوم دی زموږ سره د هومیوستاسیس چپټر 9 نمبر لیکچر دی او په دې کې چې کوم دی موږ دویم چې کوم زموږ سره ډیس آرډر اف کډنی دی هغه ډسکس کوو. د هغې نوم دی کډنی فیلیر. په تیر لیکچر کې موږ چې کوم دی هغه کډنی سټون چې کوم دی هغه موږ ډسکس کړو. په دې کې به چې کډنی فیلیر څه ته وایي. څنګه تاسو د نوم نه پته لګي کډنی ته وایي، فیلیر مطلب فیل ته مونږ وایو. صحیح شوله که نه؟ چې کله کډنی فیل شي مطلب خپل کار پرېږدي. اوس کډنی څه کار دی هغه وایو. ډیو ټو ویریس ریزن د نیپران آر پروګریسیولی ډسټرایډ اینډ سټاپ فنکشن. اوس زموږ سره د مختلف ریزن د وجو نه چې کوم دی نیپران خپل کار څه کوي، هغه سټاپ کي، ډسټرای شي. اوس د نیپران کار څه دی مونږ ته پته ده چې یاره هغه فلټریشن کوي. دا د کډنی structure and function unit دی. دا زموږ سره چې کوم فلټریشن دی هغه څه کوي. زموږ سره د ریزن د وجې چې کوم دی دا زموږ سره نیفران شي، دا زموږ سره فیل شي. چې فیل شي نو زموږ سره بیا فلټریشن نه کیږي. نو څو چې this condition is renal failure یا kidney failure ته موږ وایو. موږ څه وایو دې کنډیشن ته؟ renal failure ته موږ وایو، یا ورته kidney failure ته موږ وایو. صحیح شوله؟ ها، اوس for renal failure کې څه کیږي؟ In renal failure, nephron are not able to filter the blood properly. Therefore, the level of urea and other nitrogenous waste in the blood increase and it cause various complications. اوس زموږ سره مونږ ووایو چې زموږ سره چې کوم نیفران دی دا زموږ سره فلټریشن کوي، د بلډ څه کوي؟ فلټریشن کوي. نو چې کله دا فلټریشن سټاپ کړي، د دې د وجې زموږ سره چې کوم لیول اف یوریا د زموږ په باډي کې دا څه کوي؟ دام انکریز شي. او د دې سره چې کوم زموږ سره نور نایټروجینس ویسټ شي، صحیح شوله، هغه زموږ باډي له نه وي پکار، نو هغه هم څه شي؟ زموږ باډي کې انکریز شي. نو د هغې د وجې زموږ په باډي کې مختلف کمپلیکیشن څه شي؟ هغه کاز شي. اوس دا کمپلیکیشن کوم دي؟ وړاندې زموږ سره د بلډ پریشر، زموږ سره چې کوم بلډ پریشر دی هغه چې کوم دی انسان ته مطلب کاز شي. صحیح شوله؟ ها، دویم نمبر چې کوم زموږ سره کمپلیکیشن دی هغه زموږ سره دی انیمیا. دغه کس ته څه کار شي؟ انیمیا کار شي. انیمیا مونږ وایو چې کله انسان کې د ریډ بلډ سیل چې کوم دی هغه سره شي کمی راځي، مونږ څه وایو؟ انیمیا ورته مونږ وایو. صحیح شوله؟ دا کمپلیکیشن زموږ سره نور هم کیدی شي، خو دا زموږ سره کله راځي چې کله انسان کډنی څه شي هغه فیل شي. داسې کمپلیکیشن د دې سره راځي. صحیح شوله؟ ها، اوس د دې زموږ سره کازز وجوهات څه دي؟ زموږ سره کډنی فیلیر ولې راځي؟ کم وجه ده هغه. صحیح شوله؟ ها، وړاندې چې کوم زموږ سره کاز دی هغه دی چې لانګ ټرم ډایبټیز میلایټس. چې کله یو انسان ته د ډیر ټایم د شوګر وي نو دغه کس ته چې کوم دی چانسز وي د څه؟ د کډنی فیلیر. صحیح شوله؟ ها، او دویم نمبر چې زموږ سره کاز دی هغه دی هایپر ټینشن. هایپر ټینشن چې کله بلډ پریشر څه شي؟ های شي. چې د کوم انسان بلډ پریشر هغه ډیر ټایم های وي نو هغه ته چانسز وي چې کډنی فیلیر مطلب هغه ته راشي. صحیح شوله؟ ها، بل زموږ سره چې کوم کاز دی هغه دی اوور یوز اف میډیسن لایک اسپرین شو، یا بل زموږ سره آیبوپروفین شو. چې کله یو انسان د میډیسن اوور یوز کوي مطلب زیاده استعمال کوي د نارمل نه. صحیح شوله که نه؟ نو اکثر خلک وایي څه وایي چې دوايي چې کوم دي دا د ډاکټر د مطابق استعمال، ډاکټر ته کوم ټایم تا ته ښودلی وي مطلب د هغې مطابق استعمالول پکار دي. چې کله موږ اور یوز کوو د هغې میډیسن نو هغه کډنی فیلیر کاز کوي. صحیح شوله؟ لکه مطلب اسپرین شو او یا زموږ سره آیبوپروفین شو. دغه شان نور هم زموږ سره میډیسن، دغه شان زموږ سره نور هم میډیسن چې کوم دي هغه شته چې د هغې د وجې زموږ سره کډنی فیلیر کاز کوي. صحیح شوله؟ هغه زموږ سره سیمټم یو کس دی مطلب کډنی فیلیر هغه ته راغی نو هغه کې به کم سیمټم د هغې سره څه کېږي؟ پروډیوس کېږي. نو وړاندې سیمټم دا دی چې ویټ لاس، د هغې کس چې کوم ویټ دی هغه به څه کېږي؟ لاس کېږي، به کمیږي به. او بل زموږ سره دی وومیټنګ، مطلب هغه ته به الټی راځي، وومیټنګ به کاز کېږي. بل زموږ سره دی نازیا، هغه ته به نازیا کاز کېږي. صحیح شوله؟ ها، بل چې کوم زموږ سره سیمټم دی هغه دی بلډ ان یورین، هغه چې کوم یورین کې په هغه کې به څه وي؟ بلډ به وي. صحیح شوله که نه؟ بل چې کوم زموږ سره سیمټم دی هغه دی ډیو ټو excess fluid in the body there are swelling in legs and feet.
ګوره زموږ سره موږ وایو چې کله نیپران خپل کار فري دي مطلب بلډ فلټریشن نه کېږي، زموږ سره یورین فارمیشن نه کېږي، زموږ سره چې کوم فلویډ دی هغه به زموږ په باډي کې جمع کېږي، د فلویډ چې کوم مقدار دی هغه به څه کېږي سیوا کېږي. نو دغه اکسس فلویډ په باډي کې چې کوم دی د زموږ سره سویلینګ کاز شي په لیګس کې په پیټ کې زموږ چې کوم دغه خفي دي دغه سویلر شي او پړسېږي او په دې کې زموږ سره فیس هم راځي. صحیح شوله؟ ها نو په دې کې چې کوم دی په دې لیکچر کې موږ کډنی فیلیر ډیسکس کو او زموږ سره د کډنی فیلیر زموږ سره ټریټمنټ کوم دی و ټایپ چې کوم دی هغه ټریټمنټ دی او ان شاء الله به نیکسټ لیکچر کې چې کوم دی هغه ډیسکس کو.